محمد نبي او عصمت الله عمرزي په شپږمه وکټ د کرکټ نړۍ کې دویمه ستره ملګرتیا جوړه کړه. د افغانستان او سریلانکا په پرونۍ ورځنۍ لوبه کې محمد نبي او عصمت عمرزي په شپږمه وکټ د 242 منډو په ملګرتیا سره د کرکټ په نړۍ کې د دویمې سترې ملګرتیا ریکارډ کېښود. تر دې وړاندې په شپږمه وکټ لومړۍ ستره ملګرتیا په 2015 کال کې د سریلانکا خلاف د نیوزیلند ګرانټ ایلیټ او رونچي جوړه کړې وه. په ورته مهال عصمت او نبي د ډیرو منډو په جوړولو سره ځانونه د افغانستان د سترو منډو جوړونکو لوبغاړو په نوملړ کې ځای کړل. د افغانستان لپاره یو ورځنۍ لوبو کې لومړنۍ تر ټولو سترې منډې ابراهیم ځدراڼ 115 کړي، دویم رحمان الله ګربز 151 او د سریلانکا خلاف د عصمت الله عمرزي 149 تر ټولو سترې درېیمې منډې دي. دا راز د محمد نبي 114 منډې د افغانستان لپاره تر ټولو ډېرې 15مې منډې دي چې د سریلانکا خلاف یې وکړې. په همدې حال کې د افغانستان لپاره یو ورځنۍ لوبو کې لومړی تر ټولو ډېرې 6 سلیزي محمد شهزاد وهلي، دویم 5 سلیزي ابراهیم ځدراڼ وهلي او دریم بیا هم 5 سلیزي رحمان الله ګربز وهلي دي. او همدارنګه د سریلانکا خلاف پرونۍ لوبه کې د محمد نبي د خپل کیریر دویمه سلیزه وه او د عصمت عمرزي د خپل کیریر لومړنۍ سلیزه وه.